نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزیزانو دا اللہ پاک پا حیران کن کارونو کے یو حیران کن باس دام دے شد آدم علیہ الصلات والسلام نباد اولاد آدم کی یو پیغمبر ادریس علیہ السلام ادریس علیہ السلام دیر عظیم و جلیل القدر پیغمبرو قرآن کریم کے داغ ذکرم اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکڑے وذکر فی الکتاب ادریس انہو کان صدیقا نبیا ورفعناہ مکانا علیا حضرات مفسرین فرمائی چددی مانا دادا وذکر فی الکتاب ادریس پہ کتاب کے دے ادریس علیہ السلام حال اگورا انہو کان صدیق النبی دا ڈیر لوئے صادق پیغمبرو ورفعناہ مکانا علیا او دے ما اوچت کرے او مکان عالی تا علماء لکی چی دے مکان عالی نا مراد چشے دے فرمائی چی دے اورزے اللہ پاک تا دا التجا اکڑا یا اللہ دا سکرات دا موت چی دی دا ڈیر سخت خدا پاک دا ما توخایا سکرات دا موت دیتا ہوئی چی سڑی نا ساوزی نو آغا دا زنکدن سختو تا پا عربی کے سکرات دا موت ہوئی دین سخت شے پا دنیا کے بل نشت سد پارا دا گورے وی اللہ دے دا پارا گور ما چستا خوف میں پزڑک زیاد شی نو سکرات دا موت پیراوست مڑی که و بیائی جوندے که بیاور تا فرمائی چی یا اللہ اس دنیک عمل نباد سڑے تا جنت تا لے گئے با
نو ما ته خدا جنتم لک پجوند خای. جبرائیل علیہ السلام ته الله فرمایل چرای والا جبرائیل اچت کو جنت ته بوتلو چې جنت ته بوتلو دنن لاړو ودا جنت ته وی ګورو بیا روزه دې چې جنت ته نن وته بیا راوتونه جبرائیل علیہ السلام ورته فرمایل چې روزه کنه هغه ورته ما سره باس وکړه کپڑ دې کما خو به وبزم او کپڑ نشم نو نه درځو جبریل علیہ السلام الله ته وی چې الله دا سوې ویو کا ور سره باس نو جبرائیل علیہ السلام ورته وی چې په څه دلیل نه روزي وی په دې نه دروزم چې الله وی چې وما هم بمخرجین عنها زه چې یو ځل جنت ته څوک نه باسم نو بیا به ته څوک نشي ویسته او ته ما ته وی چې ته روزه وجه ووایه الله ته وی چې یا الله دې خدا وی نو ورته الوجه ووایه ما سره څه وجه ده چې تا ویلی دي چې زه یو ځل جنت ته څوک نه نباسم بیا به ته څوک نشي رئیسته په دغه وجه باندې ادریس علیه السلام عمر له په جنت کې پاتې شو تاسو خیال راغی نو یو پیغمبر په اولاد آدم کې هغه وخت کې دا هم تیر شوی چې دا په ژوند جنت ته الله پاک بوتلی عزیزانو دا د اولاد آدم حالو چې کوم ما څو جمعې ستاسو په مخ کې عرض کو بیا په دې اولاد آدم کې دومره لوی لوی خلق تیر شوي دي چې عقل به دې ورته وخوځي دا بیان به جاری وی کافی مودې پورې د انبیاءو بیانونه نن پکې لږ یو ایمرجنسی ده نن نه څلور سوه کاله مخکې شاه ولی الله محدث دهلوی رحمت الله علیه په دلی کې تیر شوی دی تاسو لگ دی تا خیال وکئ چې تاسو هم بنی آدم یئ دا اودس د فرضو قدر نه چا تپوس وکړو تاسو له نه درځي که د فرض د نوم مانا در نه چا پوښتنه وکړه تاسو له نه درځي بس نه پوهېږي دیتا د میراث په کتابونو کې رؤوس اعتباریه وایي رؤوس اعتباریه دیتا وایي چې سر وي او مطلب یې نه نو دې وخت کې دا قوم چې دی رؤوس اعتباریه دی په هیڅ نه پوهېږي د دین په میدان کې په هیڅ نه پوهېږي په نور هر قسم ګڼ کپای باندې پوهېږي په هر شرارت پوهېږي په هر شیطانت پوهېږي لیکن باب د دین ته چراولی بیا په اس نه پوی لکه تیره جمعه یو بوډا ما نه تپوس وکوی چې آدم علیه السلام د نکام نه ډېرو مولیانو نه پوښتنه وکړه چاته پته نشته مالګرځه ورپسې ګرځه کوم ځای لوی شوی عمر دې کمزې تیر کړې دي
تروسه پوری په دې 16 15 باندې پوی نشو. چې مولیان راته نه خی مال چې مولیان تا پښتنه نه کړي او کای نه خی درته خخت راواله په دا مزغوې وله مولا دې څه د پاره چې به درته نه خی. نو عزیزانو عرض مې دا و چې په اولاد آدم کې داسې خلق هم پیدا شوي دي چې دنیا به حیرانوله. شاه ولی الله صاحب ته یو پادری راغی د لندن نه. پادری د انګریزانو مولا ته وایي، ورته وی چې یو سوال دی. څه وی؟ سوال مې دا دی چې ستاسو په قرآن کې راځي د انګریزانو مولا شاه ولی الله ته وایي چې ستاسو په قرآن کې راځي چې وجیها فی الدنیا والآخرة وجیها فی الدنیا والآخرة. د عیسی علیہ السلام متعلق خدای پاک وایي چې وجیها فی الدنیا والآخرة. د ډېر لوی عزت مالک عیسی علیہ السلام په دنیا او په آخرت کې دا قسمه الفاظ الله په قرآن کې ستاسو د پیغمبر متعلق نه دی ویلي او زمونږ د عیسی متعلق الله دا الفاظ ویلي. دا د پادری سوال دی. په دې سوال پوه شوئ؟ وجیها فی الدنیا والآخرہ. او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق دا قسم الفاظ نشته. شاہ ولی اللہ توس گورا، شاہ ولی اللہ ورتوی چی عمدہ سے الفاظ کپ قرآن کے دا بل پیغمبر متعلق ونو بیا وَاللَّهِ وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهًا وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهًا. د موسی علیہ السلام متعلق الله فرمایي چې وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهًا. دا اللہ پنیز باندی موسیٰ دا ډیر لوی وجاہت او دا شان مالک. نو وجیہن فی الدنیا والآخرہ یوازی دا عیسیٰ خصوصیت پاتے نشو، بلکہ دا سے الفاظ اللہ دا موسیٰ متعلقم ویلی. نو قیدہ مات شوا، پادری آریان شو. وی پادری صاحب اس وجہ واورا، وجیہا فی الدنیا والآخرہ اللہ پاک دا عیسیٰ علیہ السلام صفائی ولی کرے دا؟ ذکر کرے دا چی دا عیسیٰ علیہ السلام پا مور باندی الزام لگے دلے ہو چی دا عیسیٰ تا دا کم زینہ بے پلارا روڑے دے. نو اللہ صفائی اکرا چی وجیہا فی الدنیا والآخرہ. دا موسیٰ علیہ السلام متعلق دا صفائی اللہ ذکر کرے دا چی قوم پہ الزام لگو لے چی دے مونگ سر بربند ولی نلام بھی ذکر چی دتا سا بیماری لگے دلے دا. نو اللہ صفائی اکرا چی وکانا عند اللہ
وجیہا. زمنگ دا پیغمبر متعلق اللہ صفائی زکا نہ رکڑی چی پا عمر کی پا دس الزام نہ دے لگے دلے نو اللہ صفائی سے دا پارو کی. دادا شاہ ولی اللہ خبرو پادری اک بخشو او پا میدان کی ہوئی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. شا ولی اللہ د سمر لوی شان خاوندو پلار یو رز روان دے نو یو نرائی لار رالا چسپے پی را روانو سپے پی را روانو نو شا ولی اللہ سے بغا سپی تا وی چی تدی او بو طرف تا شا چی زپ دی لارا تیر شم اسپی ور تل ولی ولی ز پلی تو بو تشم او تو اچلار تیر شا ولی ویل تو خسپے اسم پلی تی نو زما جامع پلی تی گی بیا نو اسپے ورطوئی چه سا سیب زبد اسخاو بو کی تیر شم او تو پا اچلار تیر شا او کد تکبر پو بو گندشوی نو ترغی والا کا پاک شی چه ترسو جہنم تنے تلے سپے ورطوئی. شاہ صاحب چی دس پی دا خبر آوارو دنو بے اختیار پاس خواب بو کے روان شو او اس پی تیوی چی تپ دیو چلار تیر شو. دادا غشانو دا لندن پادریان براتل ستا پدی دیکی یومیہ غلام جیلانی سے تیر شوے پدے آسیا مالت کی دنن نیونیم سوکال اڑان دے در سے کولو طالبانو تھا یو انگریز را گئے میاں سے چرتا دے وے دادے جی او مسالے پختنا کو وی کی نا چیز درس نوزگار شم بیا بخبر کو چی درس نوزگار شو نو پادری رو گو تو الوایا اس پادری ور تو وی چی مولانا صاحب دا یو سڑے پلار روان دے مخ کی چیزی نو لارے دوش ہوئے اس دے دان پوئی گی چیز پا دی لار بزم اخپل زیتا برسم او کا پا دی لار بزم اخپل زیتا برسم غیر شوتے دغزے کی یو اود سڑے پروتے او یو ویخ سر تا ناستے نو دا چانا چه لار خطا شوی دا دا سڑے با دی اودن تپوس کئی او که دی ویخ نبا تپوس کئی غلام جیلانی سے رحمت اللہ لے ورطوی چه دی اودن با تپوس کئی ویچ ور ویخ ناستے اگر تپوس نکی اودن برا پاسی دا خوب دا خو گناہ دا میاں سے برتوی چی خبر دادا چی دی ویخ نم لار غلط شوی دا دا دو لاری چی دی او دیو دو تا پا انتظار کے ناستے زکا چی دا خوب و پاسول خکار ندے نو دو تا پا انتظار کے ناستے چی کدیر آپاسی نو ما تا بلار برابر کی دا ویخم دا دیو دو پا انتظار کے ناستے پا دی پوش ہوئی کمیا سے بویلے ویچ دی ویخ نب تپوس کئی نو پادری بویلے چی عیسیٰ علیہ السلام خو جوندے دے پاسمانونو کے ناستے تاسو جوندی پسی ندی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام پا مثال دودے دے اغا پسی روانی پادری با پیدا سوال کرے وی نو میا سے برتیل نا اغا ویخ چی دیم دے دیو دے پا انتظار کے ناستے
چې دې را ویښ شي نو زه به د اسمان نه راکوزېږم او قیامت به برپا کیږي. پادری امل ته په جماعت کې وویل چې لا اله الا الله محمد رسول. اوس مونږ په پاکستان کې په کټسرو اوړېدلي چرته چې ګورې د سړي زوی به په نظر کې درته نه ښکاري چرته چې اوس څو ورځونه خلق دغه و چې د لندن انګریزان به ورته راله او په یو ټکي کې به په اسلام راوړو. تاسو هم خلق یې او تاسو هم بني آدم یې. نن څو ورځې وشوې چې د پاکستان اخبارات یو فوټو شایع کوي د بار ملکونو اسلامي ملکونو نه جنکۍ راغلی دي او د پاکستان جنکۍ ورسره مرګري دي او د اکی میچ دی په اسلام آباد کې. څو ورځې وشوې یاره دا به منئ چې زه دومره ګرځم را ګرځم کنه د یو زن طلاق نه ما وانه اورېده چې مولانا صاحب دا خوم دا سال جوړ دی په دې پاکستان کې یو زن طلاق راته ونه وي. دا وایي چې چینی ګران شو اوړهګر چینی یولس سوه روپۍ بوره شوه. الحمدلله وایي ټول الحمدلله ډېر شکر د غوړو ټیم هم زر روپو ټیم ته ور روان دی. الحمدلله سب ګډې دی دی د سری شونډې نری غاړې ته اوړه دی وګوره کم ځای ته روان دي. بجلی دی وګوره سوی گیس دے اوگورا پیٹرول دے اوگورا بجٹ لانے دے راغلے پیٹرول گران کا بجٹ نشتا و چینی گران کا دے ہندوستان چینی پا زر روپے بو رہے دا و دے پاکستان پا یول سو روپے بو رہے چی زمان ملک پیدا کئی آپ یول سو دا و چی دے ہندو دے غلو پیداوار رازی آپ زر روپے بو رہے ډېر خوند یې کړی دی او ډېره مزه یې کړی ده. ما ته څوک وایي چې یاره جی دا ګرانه مال ګرانه څه کوي خو د لوږې به مړ کېږو کنه مړ دي شو په کم ملکی چې د دین دا حالی چې د پاکستان الکان چې کرکټ کوي الکان اے پغبر گستر گوڑاندشے اے دا پاکستان دا قومی اسمبلی ممبران و تاسو خدای حلاک کا چی حلاک شئی تاسو خدای حلاک کا اللہ ہم پا فالج والے کا پا اسمبلی کے چی پا کٹ کے مرو باسی تاسو خدای حلاک کا چې حلاک شئی پغبر گوڑانده شئی نو دمرا فکر در سره نشتا چې دا غریبان بچه کئی. دا بچه کئی اغا غریبان دا سده دم زامن دی چه والله کا پروایم شتا پا ما تیریگی ننم را بانده دو سوال کان تیر شو ده دو سو روپو ده گلنو ده غای پا اخبار که تڑلی ده او زمان وست چه او رسی زمان وست وی پا کابل که ده طالبان و حکومت را غی مال ما تا پتا ده کابل که ده طالبان و حکومت نگه را غلی سوچ سمجسکیم سر پا ده چل ملیان ختمی امریکا مولیان ډیر شوی دی په پاکستان کې مدرسې ډیرې دي مولیان پکې ډیر پیدا کیږي واحد نوم د الله اکبر دی چې امریکا ته یریږي او د اسلام دی چې امریکا ته یریږي په دې چل مولیان ختمی نتیجه به درته خیم
او انجام به درته خه او کرشتیا راغلی مونږ ته خو پته نه لګي نو الله دې دلیم لګرا وګد کی نو دا د ګډه زامن خو په مخه واجی که خبره رښتیاي نو زمونږ به دواړه لاسه ورته سلام دی خدای دې دې خو هم مخه کی هو وی من از بیگانا گا هرگز ننالم من از بیگانا گا هرگز ننالم که با من هرچی کرداشنا کرد وی زد بلچا دلا سا نجاڑم ما سر چه سکی خپلشنا ایرا سر کئی پا خدای قسم پا اسلامی ملکونو که چه سمرا لو بکئی نو امریکای کئی او مسلمان دا غیغ خرید شده تطوان دی ارد پاکستان صدر و وزیر اعظم چی راشی لارشی سا چلو کی زا چالکو ما نو پا دی آسیا مالت که دی سکانو یو گردوارا وا سا شو گردوارا وا دی سکانو دی عبادت زیو نو دا سکنه براوانی وی سکنه سار وقتی دا سی براوانی وی نو وی کتی چلیئے نو ورطبی وی چی متھا ٹیکن چلیئا متھا ٹیکن چلیئا سکتا وی پختنو کا کدر جانے وی متھا ٹیکن جانا سجدی لگولو لازم خز یو نرب گوردوارے تراغ دا جوگا سنگ گوردوارا وا او پاغی کی دا گرو نانک کتاب گرن پروتو نو اغا گرم تب سکانو خزو او سکانو سڑو سجدہ اکڑا دا داغی عبادتو نو سک بوی چھ متھا تیکن جانا او سکڑے بوی چھ متھا تیکن چلیا نو نن زمونگا گوردوارا چھ دا اغا امریکہ دا کم وزیر اعظم چھ جوڑشی نو متھا تیکن لارشی تندے ورطاو لگئی او ورطوی چه خدای دی پنی کرا مدد که کلکتن از انطلا کا او دا زمون جنائم تلی و دیم ورط سجدولا گولا چه خدای دی پنی کرا مدد که کلکتن تاسو خیال را گئی دریس وکالا چه پیرنگی حکومت پا پاکستان کولو نو زمون دا مٹھا ٹیکن دے چه او دا لندنو او اوس زمون دا مٹھا ٹیکن دے چه دے اغا امریکا دا اب بیلا خبر ہوا چی تاسو دا گوگوشتو زامن یہی پا خبر نہ پوئے گئی او پتا در تنے لگی چی متھا ٹیکن ستا ہوئی ہو جوگا سنگ ستا ہوئی ہو گرند ستا ہوئی ہو پدی واللہ کا پوئے گئی اگا دا دا خبر دا مر ربو کا پا قبر کی تی ملیکی تا پوسو کو وی من ربو کا وی نا وی من ربو کا وی جو کا غلیت سر رب رب کے یو قب مرائی بنی وگی ماں تاسو خیال راغی قط مړی بنی وګی ما تاسو راغی اور سړی په خپل رنگ کې دوکا کوي اور سړی دا لیډران هم قسم په خدای چې په خپل رنگ کې دوکا کوي زم په خپل رنگ کې دوکا کوم دا د اسلام نوم چې در طالبه دا زما دکانداری ده په دې روټۍ پیدا کوم تم پخ پل رنگ کے دو ککڑی چا پا روٹی کپڑے مکان دو ککڑی ہوئی چا پا امارا عظم غربت کا خاتمہ چا پا دے دو ککڑی ہوئی چا پا کمیونزم دو ککولی چا پا کمیونسٹے دو ککولی کال عمر پنزو سکالا دو کشو قوم تر نند سڑیزوی نتو کوریا تا نرستو ازاد شوی دے دمرا خزدہ کئی کنا خدای امرک کا چی امرک شی پا خبر نا پوئی گئی چی دے دینا بارو زیزا خود ارتگورم دا سی زنبائی زنبائی بکی گئی یار اخم منظر شو پا خبر واللہ کا پوئی گئی کوریا تو گورتا نرستو ازاد شوے دے نن کوریا دا جاپان سر دا تجارت پا منڈائی کی مقابلہ کئی تا نرستو ازاد شوے
چین تا نرست آزاد شوه ده نن اغا چین نا امریکا و برطانیا یریگی تا نرست اغا چین نن رازستا پا ملک ٹیکی علی و سرکو ندر تا جڑوی کئی کنه کئی دستا سنداغان سا کئی ستا دا سنداغان و خزی طولش پا پارمی سٹیڈیم که امبر سرائی میخی دی سنداغان لٹی و سنداغان و پسی گردی پارمی سٹیڈیم که لونه پر اسلام آباد کی کرکٹ میچ کئی واورا الگ چی کرکٹ کئی پتلونی آغسته اس چی منزو کئی راشی چی در تای فوٹوانو خیل جنائی چی اکی میچ کئی نو انڈرویر آغسته انڈرویر پی جنائی ہاں اغسطه ده ده سر های پروردگار ده پاکستان داسه سره ده زمکی اوچت کی و پس مندر که ده ورواج ده ده ملک وجود لعنت ده وجود ده ده ملک وجود لعنت انڈرویئر یا چولے دے بالکل کمپلیٹ بربنڈا او دا کی میچ کئی او بیا چ سوا کیا چھلانگ لگا ہوئی لکا دا مارغو ہوندے دا سے لارشیو چنگا مینگا پریوزی او دنیا پہ اسلام آباد شریف کی تماچک ہے کیا فرماتے ہیں پاکستان کے علماء دین اسلام آباد میں ہاکی میچ لڑکیوں کا علماء دین کا کیا فتویٰ ہے اس کے متعلق پاکستان کے علماء فرمائیں نا بھی پاکستان کے خدا جلسے کوئی چی کہ بنو منی طالبان حکومت منی اوی منی او دی اسلام آباد جینا کئی بسوک منی کابل منگا بسر اچھی شب منہ لے دے کابل ام پاغا ورز منہ لے دے چھ دے پیغمبر صحابہ پکی پراتے دی کابل ام پاغا ورز منہ لے چھ سخی سے پکی پروتے کابل ام پاغا ورز منہ لے دے چھ محمود غزنوی پکے پروت تے من خدا غرا سی کابل من لے دے خبر ہے پاکستان کوا کہ بنی منی وہ نہ وہ غزنوی میں مزا رہا نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ غزنوی میں مزا رہا نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں کابل خواہ وقت کی کابل ہو نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان نہ ہو تو جہان نہ ہو آخر کی وہی گل گئے گلشن گئے
اچھے اچھے مر گئے کدو کریلے رہ گئے ٹول کدوان د کریلے زامن پاتی شیوی دی خلق چوہ کھلاڑ وزب محمود غزنوی کمزن پیدا کوم چد یو کنڈ د گت پسر باندے پٹول ہندوستان حملہ اوکڑا محمود غزنوی کمزن پر کابل خو مونگ بسرو چشم دے زبنگ زان زیگر دے زمونگ ارس دے ہو منہ پکی لو بھی سکو تاسو ٹول تا پتا تھا تاسو پیمان ہوئے چد چاپ خپل کور کے پلار مڑی ما د بل چاپ مڑی جڑا کئی زمرا خوب کوئی گئی تو سولہ پندرہ گئی چستا کور کے مڑے شروع تو وہ پردی مڑی اجاڑی اور بشے تو پردی مڑی خل کو لے تا پلار مڑ دے تو سبو کئی وہ نہیں چلتا دے خپل پلار مڑ دے تو پاکستان کی زمون خپل پلار مڑ دے نمنگ بد بل پمڑی سے جڑا کو نن زمون پلار مڑ دے زمون کور روان دے زمون بیڑا تبادا قسم پخدے دے چد مولانا عبد المعبود دا خبر مخ مخ ترا تکی گی چکے میں دھیرے تھے ادرولم ویل دیا دھیرا کے در تمڑے اوخیم مالا اچدا سے مراقبہ اکڑا ماتے ہو کا تب بچیا وے مڑی در تخیم ابے گورے خودیا دیرا کے دا سے مڑے نش نچی وے گورے اڑے دے خوشحال شی وے دا پا قبر کے ناستی اور وقت غسی گی لگیا جی. زمون بدا حالی پا قبروں کے بلا دا چه زدا ویم چه دا شے غزا دا شے جہاد دے دم رسو چکی لوگوں دی وہ کھلا حضر دا خبر واوری چه زو ایما چه دا جہاد دے زد آویم چه پا پاکستان کے دا جہاد دے چه دا خزو خلاف آواز اچت کئی زی پا خپلا کوم کنکو ہاں جی او سبیلا خبر دا چه دا باندی قوم ما سر بالکل نمتفقی گی لیڈر را سر نمتفقی گی خلق را سره نو ترې د تیز څکه ایو مومن راته وی چې دلته چرته مونږ کړه دی جمعه چې بارو ته ماته چې جو کا غلې څه ځان ستړې کې پرې غدې بلا تور اور پسې ار سړې دې سي کنه څه ځان ستړې کې پرې غدې بلا تور اور پسې ار سړې دې سي کم شي ته چې ته غزا وې نو ته په خپل ځې ٹوپک بدیرا گستی کلاشن کوپ بدیرا گستی تورا بدیرا گستی پخپلا وہ مخ کی جنگے گی پخپلا دروس سر چ دا کابل جنگ اللہ سروس تباہ و برباد کو سی غرق کو ہلاک کو ما دا ٹکے دل تپدی ممبر کرے اچھی روس دا کابل دا صحابہ پا قبر بمباری کرے دا اللہ بدا روس تباہ کئی خدا تباہ کو کنا اس تے خدای اغا مسلمانم تباہ کی چکم مسلمان کابل جوڑے دو تنفری دی آدمر کل ملک آدمر د دین ملک آدمر د مذہب ملک آدمر د لولو علماء مصنفین ملک نن د مسلمان پنامہ باندے کابل جوڑے دو تنفری دی اللہ دے ہلاک کی چکم خلق کابل سیٹ کے دو تنفری دی خدای دے ہلاک کی کم خلق چد امریکی پلاس کی لوبی گی اور کابل کی شیطانت کی اللہ دے اغا خلق تباہ و برباد کی خدای دے ہلاک کی چ ہلاک کم خلق چ پاکستان کی بے دینی نہ ختمئی خدای دے ہلاک کی خدای دے ہلاک کی یا اللہ دے جمعہ اور اس کے خیو ٹیم دا سے دے یا وقت پکے دا سے دے چارہ دعا پکے قبلی گی خدا اغا دعا اغا وقت سره زمونږ ور برابر کې اوس چې یا الله په پا پاکستان کې چې څوک خزه او جنکه او لکان او بدینی پرچار کوي خدای ته هلاک کې او تباہ او برباد کې نو زما عزیزانو عرض به دا وو چې نن دا ټول لوبي تا کې
ولی کی د بینظیر حکومت کی لوی ترقی دی ملک دا اکڑا لوی ترقی چې د خزو تانی جوڑی کری د خزو تانی خزی با پکی پولیسی وی تانی دارا بم خزی اول دارا بم خزی اسپیٹرا بم خزی او سپائنا بم خزی نو سپائنے با پیٹے تڑی لی او پا سارا کو بگرزی پیرے باور کئی زب پوشو دی بے نظیر دا سوچ کرے دے چی دا خلق ہو رانی نمانی کی گینا اور آشد دا جنکے ور تسپائنے کا چی پا دغی تماشای دا خلق نو نورا گناہ بتی نکی گی کار خدے سم کار دے زکا چی تد دے غلانزورو پا تماشای نتانا بس بل کاروش زیر اسی دا بوداگانی مونگ دکان دے کلا کلا خزی ور تراشی کنا سودا خستو دے نیو سپینگیری میں اگر ورس کتو چا خزا دا سی بارو تن دا سی کس پاسی ور تکتن مال تدتا و سگو اغل تا می دا فیصلہ اکڑا چی دا خزو تانو کی والا چا چل شتا دا خلق بطول پا دی مشغولا شیو نور کارو نبتی ہیرش دا سسڑی توب دے الکانو ایم اے بی اے ایف اے ڈبل ایم اے کڑی دی جونیئر کلرکی ورتا نہ ملاوی گی چپڑاسی توب ورتا نہ ملاوی گی چپڑاسی توب او خزی چی اللہ پیدا کڑی سد پارا دی دا خزو با دا پولیس تانی گی او خزی با پولیس کا ورکی دا ستا ملک دے خدا ستا سو وطن کتا ما تا ہوئے چا ستا ملکم دے زما وطن دے قسم پا خدای دے کتا ترغی پوری زد پاکستان سرا جوڑا اوکم ترغی پوری چا ترسو پوری پا پاکستان کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا درویشتو کالو جوڑ کرے قانون نافذ نش پا درویش کالو دا با اوما نہیں پنزوس کالو دا پاکستانو شو کپ پنزوس کالا دا پاکستان کے ما دا وزیر دفتر لی دلی نو دا خنزیر مخبہ می لی دلی منعی دا یا با می وزیر تا دا چکار ویلی یا با ورغل ایما سوک دے ثابت کی پا دے پنزوس کالا کی زما متعلقم بازی کو سڑا برا پاس خبر نی کتا سدا سی خبر نی کتا سے کتن کتا ہی بچیا دا خر بچیا ول ثابت کا نو دے وجنا عزیزانو دا ملک چی پکم اناما جوڑ دے اغا شے پا ملک کی غوارو چا قرآن و حدیث دے چی قرآن و حدیث پکی نہیں بس ملک دے پکی خرم گرزی سپین گرزی ٹٹوانم گرزی میلوگانم گردی بیزوگانم پکی گردی دغا منگبم پکی گردی لیکن چی سو پورے دا دید تسلیم تعلق دے نا تاسو با پا ابتدا کی دانوی چی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ننا غا لا الہ الا اللہ سر پا پاکستان کی سکی یو ملاو چی گوگشتو آواز بے کولو غلاب بخلک دمر لوی دغه وروا چولو دی توتیانو ته څه کوي خلک چوری چوری او گوگوشتکو تم چوری کوي نو مونږ به چې سرته گوگوشتو آواز وکړو غړپ په خوله کې چوری روا چولو چې مونږ په آرام کینه گوگوشتو آواز مه کوه مال ما خو گوگوشتو آواز روټای پسې کولو چې چوری راله اوس څه کوم چې گوگوشتو آواز کوم مونږ هم د گوگوشتو آواز نه پاتې کړو خیال هم راغی نو عزیزانو عرض مې داو چې دا دې وخت کې زمونږ د ملک حال دی او زمونږ د ملک اوس آئنده به نور ګورئ چې کم کم قهر به راباندې نازلیږي زلزلې به راځي طوفانونه به راځي
کم کم قہر تا خدای مونگ ساتلیو مونگ سر بس کی سب کی واللہ کا ددے قوم اصلاح کی بالکل زخو بالکل مایوس ہیں امید میں بالکل ختم شوے دے چھے دے قوم اصلاح بوش چھے وائیوری آبلا جمعہ میں دے نوح علیہ السلام خبر در تکڑی وا چھے کشتہ جوڑو لنو دے قوم بے دا سکے بے طوفان راضی ہو زبا دے کشتہ کی متاسو بغر کی گی دتا ہو گوارا طوفان راضی ہو زبا کشتہ کی متاسو بغر کی گی وہ بے خند اس مغا چند دے دا زمون خبری چی سو کواری سبکی بس وقت تیری ٹھیک نا نو خدای ور تا سوی چی فلیدحکو قلیلا ولیبکو کثیرا لغن دیو خان دی بیا با دا سی جاری چی ستاسو جراب سو کرکاولی نش دی تبلیغ والاو بزرگانو تا زکل کلوی ما چه دا قیامت بالکل پسر ولار ده بالکل تاسو رستو کرده ده دا ملک اخباراتو گورا هر دا شرارت و شیطانت خبری لطم را هوا ورکی دلتا یو اخبار ده مشرق نامه ده تیرو روزه که پکر آگلیو چه بی حرمتی اوشوا بی حرمتی اوشوا او دیرا بی حرمتی اوشوا او دیرا بی عدبی اوشوا حلکا چه چل شوه ده وی شیخ جنید صاحب نے چاہ جنڈل رکڑے دا بے ادبی اوشوا او بے حرمتی اوشوا او ڈیرا بے حرمتی اوشوا بیگا تپوسو کئی بیگا چی پینٹر کانٹیننٹ کے دے چشی بے حرمتی شوی دا بیگا نے او پختن دی مشرق اخبار والا نہ ہو کئی چی بیگا پینٹر کان کی چشی بے ادبی بے حرمتیش دا زیارت جنڈی لے چلا سوڑے اوئی تاسو ٹول پا ایمان ہوا ہے چھے زیارت لوئے دے او کا قرآن لوئے دے ہاں نا زیارت بلوئی نا زیارت لوئے دے زیارت لوئے دا زیارت جنڈا لوئے دا ٹھیک شو قرآن لوئے دے دا قرآن دا یو لفظ بے ادبی چی اوشی ملک پہ ٹول کافر کی گی کن کی گی دا یو لفظ دا زیارت جنڈی تا چالا سوڑے دے دنیا پا مخا کرے رچے بے ادبی اوشوا بے ادبی اوشوا دا مزاراتو او پیرانو او ملیانو دا خدای پا عظیم قہر گرفتار شئی دا خدای عظیم قہر امرونی سا قرنا فی بیوت کننا دا قرآن بے ادبی اوشوا چھے خزی بھی پا کور کی کینی او خزو تمام اندام مخصوص عبر بن کری دی او پا اسلام کے گڑی گی لگیا دی او دا ملک طول دنیا ور تا گوری او پا ٹی وی باندی خی دا قرآن دا احکام بے ادبی اوشوا اچھا چھا غونہ والا انہوں پا اخبار کے رالا پا اخبار کے دیر پا خوندو خی چھے یہ لڑکی ابھی نا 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 چپشی مڑا برات پہ یہ گئی نا ایسی گو گشتوان رہا تھا ناس کی یہ لڑکی آکی میچ میں تھک گئی ہے ابھی ریسٹ کر رہی ہے ناغے دا تکڑی گی وی گو رہی کدھا دنبالی انہوں گو رہی وی گو رہی خپائے پخپاڑو لی دا اوغا پوٹو اخبار والا پڑک کیا غستے دے اور یہ آکی میں تھک گئی ہے بھی ریسٹ کر رہی ہے اخبار داو نہ نکل چھے دا قرآن بھی حرمتی اوشوا دا قرآن دا دفعات بھی حرمتی اوشوا خز بربندے رہو ہوتی دا قرآن قرآن بھی ذتی تد قرآن گنی تو قرآن منی نا رشی پر یہ ملکی ہوگو رہی جسا حال جوڑ دے قدم بیرتا دا قرآن بیزتی کی قدم بیرتا ستا پکور کے چوادی دا قرآن بیزتی کی گی کنے کی
د پیغمبر بیزتی کیږي کده کی ستا په کور کې چې وادي او ته پکې لس لس ورځې ډبان ګډې او غړچې بړچې دا زرین ورته د غدل کوي غړچې بړچې قدم ګرته د قرآن او د حدیث بیزتی کیږي هغې ته چا دغه ونه کړه اخبار والا بې حرمتي شوه خدای دې هلاک که چې هلاک شي نن سبا چې دا دعا چاته ونه کوي که بیمار له ورشي څنګه خیم الله دې هلاک کا داسې ورته وایي اسپتال ته جوړ څنګه بس گزاره کوم خدای دې هلاک کا که جوړ در نه پوښتنه وکړي چې دعا راته کوه ورته خدای دې هلاک کا چې هلاک شي چې ختمیږي چې کم شي لګ که پرشکو کی دی ډېر ډم زامنو ته وګوره که په سوزکو سوارې دي دې ته وګوره که په لارو کې سوارې دي دغې ته وګوره که په لار هسې رواني خو سار یو تېرېدو نو دومره ګیرې او دا مونږ سره بار مټېي والا دی که څه شی دی دغې نه څهغه ځو ما ته ګورې بس نور څه مې ونه وي مال که زه مخکې خدای دې هلاک کړ دې ګیرې ته دې وګوره دې شکل ته دې وګوره او دا شخوندوالو ته دې وګوره داسې خرم شخوند نه وي لکه دا چې خر هسې که تاسو خیال وکړو یو سړی چې ارامي که نه نو تر مرګه پورې ارامي تر مرګه پورې حالانکه په ظاهر ښه سړی ښکاري خو تر مرګه پورې ارامي دا زما تجربه شوې ده 500 کالو تجربه درته د دې قوم داسې مثال دی اوس ما دا بې نظیره راغلې ده 2-3 ورځې وشو نو زه خو په دې لاره ځم راځم ګورم اوس دا ستلا د شیخ محمدو د ګریس سټیشن افتتاح کوله الله پاک دا قوم په خبر ګستر ګړون کا چې لاس تپی او نظر یې نه لګي